अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नूरानी कायदा अवाम वरुणु द पारा په آسان انداز کې د ویلو ترتیب مونږ شروع کړو. نو که څوک زمونږه درسونه اورېدل غواړي نو زمونږه د یوټیوب چینل سبسکرایب کې د بیل آیکان دباو کې ان شاء الله تاسو ته به نوی نوی درسونه په دې چینل باندې میلاویږي. نننې سبق ته ضاد زبر ضا ضاد زیر ضی ضاد پیش ضو ضا ضی ضو. مخارج که څوک اوریدل غواړي نو اولنی نمبر تخته مفردات هغه دی واوري، هغه کې موږ مخارج ذکر کړی دي. لام زبر لا، لام زیر لی، لام پیش لو، لا لی لو. نون زبر نا، نون زیر نی، نون پیش نو، نا نی نو. را زبر را، را زیر ری، را پیش رو، را ری رو. طا زبر طا، طا زیر تی، طا پیش تو، طا تی تو. دال زبر دا، دال زیر دی، دال پیش دو، دا دی دو. تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو. صاد زبر صا، صاد زیر سی، صاد پیش سو، صا سی سو. سین زبر سا، سین زیر سی، سین پیش سو، سا سی سو. زا زبر زا، زا زیر زی، زا پیش زو، زا زی زو. ضا زبر ضا، ضا زیر ضی، ضا پیش ضو، ضا ضی ضو. ذال زبر ذا، ذال زیر ذی، ذال پیش ذو، ذا ذی ذو. ثا زبر ثا، ثا زیر ثی، ثا پیش ثو، ثا ثی ثو. فا زبر فا، فا زیر فی، فا پیش فو، فا فی فو.
واو زبر وا، واو زیر وی، واو پیش و، وا وی وو. با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با بی بو. میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو، ما می مو. دا استاسو نننی سبق وما علینا الا البلاغ المبین.